چې دستار تړي هزار دی د دستار سړی پشمار دی توري ډيري دی خزړه د خالد غواړي ته خالد بن ولید شه جهان ستاره السلام علیکم گرانو کتونکو وقار خان وقار یما روانیو گمبیر تا د پاکستان تحریک انصاف معیارو جنرل سیکرٹری حبیب الرحمن صاحب را سره دی ریاض خان را سره دی په گمبیر کې نن د ایم این اے محمد بشیر خان لخوا پبلک ډے دا په دغه پبلک ډے په موقع باندې د علاقې مشران او د مختلفو علاقو نمائندگان راځي ایم این اے صاحب او د پاکستان تحریک انصاف ملګری د هغو مسلې اوري او د دغه مسلو د حل کولو کوشش کوي د معیار نیوز په شیشه تاسو ته دغه مناظر خایو مونږ سره اوسئ گرانو کتونکو دا وخت په گمبیر کې موجود یو د پبلک ډے په دغه موقع ایم این اے صاحب محمد بشیر خان د پاکستان تحریک انصاف سمرباغ تحصیل صدر جواد خان د پاکستان تحریک انصاف معیارو جنرل سیکرٹری حبیب الرحمن صاحب هم را سره دی د علاقې مشران او د مختلفو ځایونو نمایندگان راغلي دي خپلې مسلې راوړي دي ایم این اے صاحب او زمونږه د پاکستان تحریک انصاف ملګري لګیا دي دغه مسایل اوري او د هغې د حل کولو کوشش کوي سے پالاقه کې د روانو میگا پروجیکټس او وړو وړو پروجیکټونو په حواله سره خبرې اترې وکړې دا غوې ناوا چې پالاقه کې مختلف میگا پروجیکټس د دین علاوه واړه واړه پروجیکټونه لګیا دي کیږي د دین مخ کې داسې حکومت داسې مینه نه دی راغلی چې هغه په علاقه کې دومره په لوی پیمانه باندې کارونه کړي وي دا د دې خبرې ثبوت دی چې مونږه د خپلو خلکو او د خپلې علاقې خدمتګاران یو او دغه خدمت به په هر حالات کې سرته رسوو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتونکو وقار خان وقار یما د معیار نیوز په شیشه تاسو سره مخاطب یما دا وخت موجود یما په گمبیر کې زمونږ ډیر ګران مشر ایم این اے محمد بشیر خان صاحب سره ناست یما د هغیو نه
د هغیو د سیاسي او قومي هلو زلو په حقله په علاقه کې د روان ترقیاتي کارونو په حقله او د بلدیاتي الیکشن په حقله پوښتنې کوو. خان له هرکلی درته وایي. ډیره مهرباني، شکریہ ستاسو هم شکریہ ادا کوم چې دلته کې راغلی، وخت مو ورکړه، ډیره مهرباني. خان له ډیره مننه چې وخت هم راکو، زیات وخت هم نه اخلمه، خو د خپل سیاسي هلو ځلو په هکله او د قومي هلو ځلو په هکله راته سره خپل تاثرات شریک کړئ چې دغه هلې ځلې مو څنګه روانې دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. یا مالک ایاک نعبد و ایاک نستعین. سیاسي هلې ځلې خو خبره چې زه کله ډېر پلار مې هغه وخت کې الله تعالی دې وبخښي، هغه ژوندی و د 1968 نه دیخوا په دې کلي کې په دې کور کې همدغه سیاسي هلې ځلې دي، او زه پکې د هغه وخت نه را لوی شومه. د هغه وخت نه هلې ځلې مې شروع دي. په هغه وخت کې د یو پارټۍ سره تعلق هغوی لاره، او بیا چې کله پی ټی آی جوړه شوې ده د 1996 نه، په 1996 کې مې په نومبر کې پی ټی آی جوین کړې ده، او د هغه وخت نه مې هلې ځلې شروع دي او تر اوسه پورې. اوس چې کله په 2018 کې په 2013 کې مونږ ګټلې وه، او مونږ باندې خلکو اعتماد کړی، او دلته کې د این 34 په حساب کې ښه کاپي ووټ مونږ اخیستی، او خو د شپې چې څه وشو هغه په خپل ځای. د هغې نه وروسته مسلسل بیا هم خپل کار نه پرېښولی. 2013 نه 18 پورې مسلسل سهار نه تر ماسخوتنه پورې همدغه تګ راتګ و خلکو سره، او د هغې په نتیجه کې بیا په 2018 کې یو کلین سویپ چې دی نو هغه په لوور دیر کې پی ټی آی وکړ. د جماعت اسلامي خلاف ټول خلک ودرېدل، او په جمعه اسلامي یو سیټ هم دلته کې ونه ګټلی شو. د هغې نه وروسته زموږ دا سوچو چې یاره څومره ترقیاتي کارونه زموږ نه کیږي، هغه خلکو ته وکړو. د هغې زموږ د ټول نه مین مسله چې وه هغه په 2013 نه مخکې، بلکې 2007-08 نه به شروع شوي یا به د 9 نه شروع شوي، دا زموږ نمبر و د بجلی. په هغې کې هم شروع وکړه او لو وولټیج وو، نو په هغه کې د دوو سټیشنو صرف او صرف دوی به وایي چې منظور شوي دي، خو چا پہ کار نو شروع کړی، کار پہ نو شوی. په میدان کې او په منډا کې دوه ګریسیشنې چې دي، دا د اربونو روپو پروجیکټونه دي، او انشاءالله هغه ډېر زر کمپلیټ کېدونکي دي. د میدان خو چې کم هلته کې دنم چې څومره سامان راغلی دی، تاسو به کتلی مې یو په سوشل میډیا باندې خلک چلی. د هغې نه علاوه ټرانسمیشن لاین چې دی نو هغه به 15 ستنې پاتې دي، چې په هغې باندې صرف لاین چې دی هغه د تارونه بینه دي شوي، نور هغه کې بالکل زموږ ټرانسمیشن لاین کمپلیټ شوی دی. ان شاء الله ډیر ضرب پا کې دن نه چې کوم وائرنګ سسټم دی، کوم کار دی، کیبلې میموري پکې لګول دي، او سوئچ روم چې دی نو هغه به ټیک دغه شي ان شاء الله سر ته به ورسي. په جندول کې موږ ته دلته کې یو څو کسان خنډ شوي دي، چاوي ټرانسمیشن لاین چې دی زمونږ پارک کې تقریبا څه یا لس یا دولس تنې داسې دي چې پارک هغوی وایي چې په دې ځینو کې موږ ځینې درکو. موږ د ډي سي صاحب ته ویلي دي، او هغوی هلته کې هم د یو ټاور مسله وه په میدان پارک کې، باقی ایف آئی آر شوی رہے سڑے پکی جیل دے تلے رہے. دل تم آگوی ہوئی چھے کم کسان دل تک دا خند کی گی منگتا، نو آگے بانی ایف آئی آر کی گی زیتا جیل تے بے بوزو، او باقی بانی بکار کھو انشاءاللہ دیرا روان ہفتہ کی بدا گا مسئلہ حل چیز منگا، او دل تک کے بعد یو میاش یونی مکی ٹرانسمیشن لائن پورا شی. دا د ټولو نه د جندول او د میدان، بلکې د ټول دیر د بجلی د ټول نه اهم مسئلہ وا چې باقی بانی زمونږ پیشرفت دغه شوی دی.